دا زما خپل خوشی عادت و زه یو خوړم یو د دروغ و محبت و زه یو خوړم زما مثال خو په یو شاړه کې د مړ ساروي و زما مثال خو په یو شاړه کې د مړ ساروي و د چا چې څومره ضرورت و زه یو خوړم ملګرو سلامونه نیکی هیلی او ډیر زیات احترامات مینا محبتونه او خصاتونه ومنای خبرونه د غزلزار او زیم غازی نادان قدرمنو د اکبرپوری علاقه ده د یو ځوان کول شاعر خلیکوال ښاغلی سویل باران صاحب را سره ناستې کوي سویل باران صاحب ډیر ښه شعر لیکي په کم عمرۍ کې د دې د شعر دغه انداز چې وګورو نو ډیر د ستاینې وړ دی یو څو خبرې ورسره کوو بیا ته کلامونه وو باران صاحب تاسو ته هرکلی مینه ډیره زیاته مننه کوو نادان صاحب چې تاسو خپل قیمتي وخت کو موږ راغی نو ډیر زیاته مننه هم کوو جی باران صاحب دا راته ووایه چې د خپلې شاعرۍ باقاعده آغاز کلم کړی و تر دې دمه پورې څومره کار شوی شاعرۍ آغاز نادان صاحب باقاعده چې کوم دی نو 2017-18 نه شاعرۍ آغاز کړی دی او تر دې دمه پورې چې کوم دی نو غزلې خو مې دومره زیاتې نه لیکلې شعرونه ډېر زیات لیکم غزلې تقریبا داسې 30-35-40 پورې تقریبا غزلې مې لیکلې دي صحیح ده داسې یو شخصیت چې هغه ته د خپل ژوند د خپل شاعرۍ استاد ګڼي چونکې شاعري خو په خپله مې استادي ده نادان صاحب خو بیا هم لکه زیات چې زه کوم متاثره شوی یم نو پیر امام منظر صاحب شاعري نه زه ډېر زیات متاثره شوی یم شهنواز باکر صاحب چې کوم دی د شاعري زیات خو پیر امام منظر صاحب چې کوم دی نو د هغې شاعري مې ډېره زیاته خوښه ده او ډېر زیات متاثر یم هغې نه صحیح ده په موجوده دور کې کومه کومه ټولنې دي چې په هغې کې ستاسو ناستې کېږي زه یې راځئ که نه ټولنه لږي د زید خاموش صاحب صدارت کې ټولنه کېږي جی پندو کې چې کوم ټولنه کېږي هغې له زوره ځو او چراټ ادبي ټولنه ده په بو کې هغې له زوره ځو او شهرمان درمن صاحب یو ټولنه ده ارمان پایان کې هغې له زوره ځو صحیح ده باران صاحب بس خبرې ډېرې نه کوو کلامونه به ډېر ورو دا مېک درته لګوم او چې کله ستاسو زړه صبر شو بس بیا به خیر کړو دا غزل نامه کې سې شیونه دي نه سې یو دوه کې دي او دا یو لومبای کې ته خو سپیشل تاسو ته ډالې وی نه نن سې چې یاره شروع دا غدغه نه وکړه نه مواده کنه دا زما خپل خوشی عادت و زه یو خوړم دا زما خپل خوشی عادت و زه یو خوړم یو د دروغ محبت و زه یو خوړم ډیر ډیر دا زما خپل خوشی عادت و زه یو خوړم یو د دروغ محبت و زه یو خوړم زما مثال خو په یو شاړه کې د مړ ساروي و زما مثال خو په یو شاړه کې د مړ ساروي و د چا چې څومره ضرورت و زه یو خوړم د کتاب له دې چې ک انسان دی زه ګناه کې دوزخی دی ک انسان دی زه ګناه کې دوزخی دی نو دوزخ کومه سزا کې دوزخی دی ک انسان دی زه ګناه کې دوزخی دی نو دوزخ کومه سزا کې دوزخی دی که خبره عمل او په حساب شو هر سړی بیا په دنیا کې دوزخی دی او د سشینو لودي چې د خپل کور هم راووتم او د هغه دروازې هم بندې شوې د خپل کور هم راووتم او د هغه دروازې هم بندې شوې زه په سیګریټ به گزاره وکړم د میکدې دروازې هم بندې شوې زه په سیګریټ به گزاره وکړم د میکدې دروازې هم بندې شوې او د چاپایش کې داسې حد ته لاړم چې د توبې دروازې هم بندې شوې غزل به سره شریک کم ندان سی ویجی پنور داوا ونکړي پس پوغمای داوا ونکړي پنور داوا ونکړي پس پوغمای داوا ونکړي د خدای په قدرتونو لیوالای داوا ونکړي ډیر ښه زخمی او پانا پانا د ور مخه کې پروت وو زخمی او پانا پانا د ور مخه کې پروت وو یریګم چرته ګل په کم سای داوا ونکړي ډیر ښه او اسمان سره په ضد دي ځان ته دومره اوچت ګوري اسمان سره په ضد دي ځان ته دومره اوچت ګوري توبه د خپل خلک د خدای داوا ونکړي او پتا خو یې داوا ده چې قسم دې ته زمای پتا خو یې داوا ده چې قسم دې ته زمای سهیل چرته ستا په شاعرۍ داوا ونکړي ډیر ښه مننه د کوم نن سه سو شیونه نور دي چې څوک په ټوپونو پاس اسمان ته مړه چرته رسی څوک په ټوپونو پاس اسمان ته مړه چرته رسی که خکلی ډیر شي خو جانان ته مړه چرته رسی ډیر چا ورته وویل سور سپین دی او پلان کې هلک دی چا ورته وویل سور سپین دی او پلان کې هلک دی ویل یو منم دی خو باران ته مړه چرته رسی ډیر ښه او
داغه سو شیرونه نور دی چې بیا ورته ټوله شپه پوګمې پسخېږي بیا ورته بیا ورته ټوله شپه پوګمې پسخېږي په کوم شپه چې هغه ځان جوړوي هغه ساده تر دغه حد ده چې خالی ټول په ځنه وران جوړوي ډیر ښه هغه ساده تر دغه حد ده چې خالی ټول په ځنه وران جوړوي همیشه تندر په هغه راپروزي خدای سره عزت کې چې اسمان جوړوي ډیر ښه د آینه ټوله مشرکی شان دی دا آینه ټوله مشرکی شان دی دا آینه ولی بوتان جوړوي ډیر ښه او دا غزل دی لمتلې نشته دی غوتاب سره شریکو منه نن سیم چی پتور شپه کې چې سپوږمۍ ته پکتو شم کنه پتور شپه کې چې سپوږمۍ ته پکتو شم کنه پزان بیا نه يم چې نور سمره مو د پس راځي واه واه د شپیاد کې چې په وی خټول شپه تیر کی د چاپیات کې چې په وی خټول شپه تیر کی تپوس ته کوي سحر سمره مو د پس راځي ډیر ښه نن می پستر ګړون ماشوم چې په سرک تیر باسو نن مې پستر غړون ماشوم چې په سرک تیر باسو ویلې ماما دا نظر سمره مو د پس راځي ډیر ښه او چې پکلنو ته بچي مسافرای لاړ شي چې پکلنو ته بچي مسافرای لاړ شي په هاغه مور باختر سمره مو د پس راځي ډیر ښه راشه موقع دا دیدنو کا مسافر دے سہیل راشه موقع دا دیدنو کا مسافر دے سہیل بیا به خبر خدای خبر سمره مو د پس راځي واه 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 او سو شیرنه دي چې د جانان سترګو کې داس یو دریاب د جانان سترګو کې داس یو دریاب خودکشي او ځان وجل ورکه ثواب هر قیمت باندې به ماته پاتې شولې هر قیمت باندې به ماته پاتې شولې چا چې هم را سره کړې په حساب د اظهار وخت کې بخله زما ګونګې شو د اظهار وخت کې بخله زما ګونګې شو د قسمت سپېره مې د غلطه خراب ډیر ښه او شیرنه دي چې ستا سوچ کې چلار شم او ستا خیال سره خبرې کوم ستا سوچ کې چلار شم او ستا خیال سره خبرې کوم خلک وایي زه جوړې دیوال سره خبرې کوم ډیر ښه دا چې سر ستا سر ته درنږدې کوم سوایم دا چې سر ستا سر ته درنږدې کوم سوایم تا نه هم په پټه زستا خال سره خبرې کوم ډیر او ته چې راته یاد شي په مخ یې ځان ته واچوم ته چې راته یاد شي په مخ یې ځان ته واچوم ټوله شپه بیا ستا رومال سره خبرې کوم ډیر ښه او غزل به سره شریکم نه ځان سي شي غمونه ډیر پوګونه شموړې غر نه یم غمونه ډیر پوګونه شموړې غر نه یم عمر ډیر کم دی لا نفرت ته برابر نه یم ډیر ښه خو خيار زه دومره چې د هر چا نه خبر یم او خو خيار زه دومره چې د هر چا نه خبر یم او کمه کل دومره چې د ځان نه هم خبر نه یم بهترین دی یار حالات می داسې چې په کور کې مې لوړې نشته دي حالات می داسې چې په کور کې مې لوړې نشته دي غیرت می دومره چې هر چا ته به نه هر نه یم ډیر خيار ژوند پیغور له ساج غوړې بیا را نه کړی ژوند پیغور له ساج غوړې بیا را نه کړی په خپل ځان ولم ستا ته خو پسر نه یم ډیر ښه او زه په خیالونو کې ددنه زیات جوړ زم زه په خیالونو کې ددنه زیات جوړ زم سهيله سو شول کزه یو سمندر نه یم ډیر ښه او دا یو غزل بل لیږه نه سي شي پداسه حال دا ژوندۍ تیروم پداسه حال دا ژوندۍ تیروم سم په سوال دا ژوندۍ تیروم وا با ورته مسترګي وچ اوس براشي ورته مسترګي وچ اوس براشي دا سه هر کال دا ژوندۍ تیروم کده شینن را ته جانان وای کده شینن را ته جانان وای په دغه خیال دا ژوندۍ تیروم او کله مې یو خو کله بل خوړی زه خو پټال دا ژوندۍ تیروم ډیر خیر کله مې یو خو کله بل خوړی زه خو پټال دا ژوندۍ تیروم سهيل زه د مړ تصویر په شانتي سهيل زه د مړ تصویر په شانتي بس په دیوال دا ژوندۍ تیروم ډیر خیر او څه شیونه نور دي نه دان سي وی چې لا خو بډیر د یار په سر جنگیګم لا خو بډیر د یار په سر جنگیګم لا خو تنه می سر نه بیا لنه ده غوستله ما اور دې لکړه ده غوستله ما اور دې د لکړه له خدای دې سړی نو بل نه ده او د بیوسۍ په داسې حد کې يم چې د بیوسۍ په داسې حد کې يم چې دا سامي هم وجود کې خپل نه ده ډیر ښه او ډیر برابر انصاف کولای نشي ډیر برابر انصاف کولای نشي سهيل انسان دی خدای تعالی نه ډیر خیر او یو غزل به سره شریکم نه دان سي په میخانه کې شرابي نه خوزم د چادمین لیونی نه خوزم په میخانه کې شرابي نه خوزم د چادمین لیونی نه خوزم
کسو کې سکینو تر مری مړم زه چاته جامه سي خالی نه خوازم ډیر خیا کسو کې سکینو تر مری مړم زه چاته جامه سي خالی نه خوازم چې د خان مخې ته روټي تناسیم تومره یریګم چې وخت کې نه خوازم واه واه چې د خان مخې ته روټي تناسیم تومره یریګم چې وخت کې نه خوازم تک پسترګو کې خکاریان ساتلی زه هم د زړه نازمري نه خوازم ډیر خیا او دې شرارت خو یو طوفان راوستو دې شرارت خو یو طوفان راوستو طالب زلفې بیا بيخي نه خوځوم او ځان له پخپل رقیبان نه زیاتوم ځان له پخپل رقیبان نه زیاتوم ګل شو کوم خو ازغې نه خوځوم او ویل یې دار له سهیل روړي دي ویل یې دار له سهیل روړي دي زکه دلې چونه بنګړي نه خوځوم دې شیرونه باندې نور یو ما نه دان چې یو درې شیرې چې راته لګیا د بیخي نه چپکیږي مړه سم پنډې د ګلو روړې دي راته لګیا د بیخي نه چپکیږي مړه سم پنډې د ګلو روړې دي اخر یې دا ویلې د ستړي دکم چې څوک مې هم په دې وګو روړې دي اخر یې دا ویلې د ستړي دکم چې څوک مې هم په دې وګو روړې دي چې چرته هم ګوري په سر کې ورته اې دا سهیل جوړې وبو روړې دي او دا غزل دی نه چې بے وفا تا تا پا کوسا کے مریم نندر تا خاص پا دروازہ کے مریم بے وفا تا تا پا کوسا کے مریم نندر تا خاص پا دروازہ کے مریم ستا محبت پدا سے حال کم اچھی لازہ کے سمیم پا لازہ کے مریم دیر خیال خپل ځان تا گورم و حیران تلیم خپل ځان تا گورم و حیران تلیم بہر جوندے یم آئینہ کے مریم دہر یو خکولی کرزداری یم دا هر یو کولی کر زار یم یو رس بټیک د چا کا تک مړیم او مړیم خو بیا هم مرګ نه یره کوم د جون په داسې حادثه کې مړیم تیار په سر کزه سهیل مړ شوم بیا خو تاوان نه په فایده کې مړیم ډیر او بس کټه می نن سه نو دا اخیری غزل به سره شریکم ټیم کم دی جو پروزم او را پروزم خپل پردی ته هم خفه نشي پروزم او را پروزم خپل پردی ته هم خفه نشي ستا خیال کې چې ګرځم هر سړی ته هم خفه نشي تبه تر سو زما د لاس کر خو ته ناراضي زه به تر سو دی خپل تندی ته هم خفه نشي نور حوصله او دا برداشت سړی توپ سنگږي ګوته کې مې خښي او وزګي ته هم خفه نشي ډیر خیا ته چیرې روان ته شي ته چې دې مخ واړوي قسم دې چې سم ټکو شي ته چې دې مخ واړوي قسم دې چې سم ټکو شي زر یې د لاسه کوم زړګي ته هم خفه نشي او پته نشته نن یې چې سهیل ته زړه کې سره اغله وی ویل ورزم ولي ونی ته هم خفه نشي ډیر ښه ډیر مننه سهیل سي انشاء الله په اخري ساتونو کې د مازیګر ناشتې تاسو وکړو په خیر کې څه پیغام ولستلای پیغام به سي نه نه سي ول خو تاسو لري زیات مننه کوم چې دومره تکلیف مو کو او په دا سي ټیم کې چې واپس نم تاسو زه نو ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو لکه داسې کلی په کلی کوسه په کوسه د شاعرانو پسې ګرځي او ټیلر پسې ګرځي او د خلکو ته را مخامخ کوي ډیر غټ زیار دی د پښتو لپاره د غازی نادان سیم ډیر زیاته مننه کوم او میسج به زموږ سي او سبا میسج نادان سیم خو صرف دومره به ویو چې په مړه خېټه چې کله مو لیکيږي نادان سیم نو خلک دې لږ شانتې ذهن کې دا سوچ کوي چې د لوګي د لاسه څوک ویښ ناستي دغه زموږ ورکوټیشن میسج نو قدرمنو سهیل صاحب تاسو سهیل باران صاحب موږ سره واورېدو څنګه چې د دې خیال او فکر خوږو د ستاینې وړو دغه چې د دې د اخیری پیغام انتهایی د سوچ لپاره قابل دی باید ټول ته سوچ وکړو دې هم زما سره په دعاګانو کې یاد ساتئ خاله باد او بریالي اوسئ الله پامه